دا یخنی موسم شروع کېدو سره چې کله د جوارو فصل رودل کېږي نو ورسره پښتانه خپل پوګلوري خوراک تراړه کوي. په ډېرو پښتنو سیمو کې ملګري راجم شي او ځان له د جوارو بوګي والي او تراړ ترې وکړي. دا تراړ بیسیکلی یو خو زوړ روایت دی زموږ د مشرانو او بل زموږ د ځوان کل دپاره دا یو ډېر ښه اډوانټیج دی. زموږ دپاره دا یو ډېره ښه موقع ده چې یو خو د سیزن وږي رارسېدلي نو یو خو مونږ د سیزن د هغه دغه نه چې خوند واخلو او بل دا چې زموږ ټول ملګري مونږ یو ځای راجمع شو یو سوشل ګیدرنګ وشي او ګپ شپ ولګي د ټولې هفتې هغه ستړی والی ختم شي. تراړ زیاتره د جوارو په هغه بټو کې کولی شي چې جوار ترې ریبلی شوي وي او پټي خالي وي او ستنا تراړ د سیند په غاړه په پټو کې کوي. تراړ لپاره لرګي راجمع کړی شي او د جوارو د وږو نه څه پټونه لر کړی شي او چې غور بل شي نو دا وږي په دغه سرو لمبو کې پخولی کېږي. د تراړ په وږو باندې مالګه نه اچولی کېږي او تراړ کوونکي وایي چې د تراړ وږي بغیر مالګې خواږه وي. نن مرګل سره مونږ چکر را لګولی دی خو راغلي وو نو زمونږ په دې علاقه کې د ډیر وخت نه د تراړ د کانسپټ دی چې خلک د کم پټې چې د هغې غاړې لاړ شي او هلته کې دا وږي چې دی دا پاخه کړي او ګپ شپ هم ولګوي دا وخوري. نو نن زه واقعي دا تیره میاشت زه ډېر زیات ستړی شوی وم نو د ملګرو سره کېناستم ګپ شپ یې هم ولګو او دا وږي هم پاخه کړو موږ هغه روایت هم تازه کړو او مزه یې هم واخیست. د تراړ دپاره زیات خلک د نور پرېوتو سره د مازدیګر وخت خوښوي. دوی وایي چې مازدیګر وخت کې موسم یخ شي نو دوی د تراړ اور ته ګرم هم شي او بیا ورپسې ګرم ګرم د جوارو دانې وخوري. دا وخت مازدیګر ټایم دی او موږ ملګرو سره راغلي دلته کې د وږو په تراړ باندې دې ته زموږ مقامي ژبه کې موږ ته تراړ وایو. دا صرف د وږو په سیزن کې کله چې دا جوارو شي او پاخه شي دې ورځو کې دا ملګري یاران دوستان دا زموږ د مشرانو یو روایت و د دې علاقې یو روایت پاتې شوی دی. نو موږ هم کوشش دا کوو چې د مشرانو هغه روایت چې دی دغه شانتې دا برقرار پاتې شي. مشران وایي چې تراړ فولکلوري خوراک او کلتوري روایت دی چې د زړو نسلونو نه نوي نسلونو ته پورېږي او زاړه یادونه تازه کوي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه سوات.